د سوداګرۍ وزارت وایاند وای له روسیې سره د نفتو او غنمو په برخه کې د شوي قرارداد انتقالات په روانه میاشت کې پیلیږي. عبدالسلام جواد وایي د وارداتو لپاره اوس مهال ټول چمتووالی نیول شوی، تخنیکي ستونزې حل شوي او د پیسو د تادیې په برخه کې هم هیڅ ډول ستونزه نشته. روسیې سره د 2 میلیون تن تیل، 2 میلیون تن ګاز او 2 میلیون تن غنم کړی و. انشاءالله ډېر ژر به افغانستان ته وارد شي. موږ کوشش کوو چې دغه میاشتې تر پایه پورې انتقالات له روسیې څخه شروع او افغانستان بازار ته وارد شي. کوم تخنیکي ستونزې چې و الحمدلله ټول حل شوي او موږ ورته د وارداتو لپاره آمادګي لرو. د پیسې تادیه کولو په اړه باید یادونه وکړو چې ستونزې نشته او هر وخت چې موږ د هر اندازه یا شوي اقلامو واردات وکړو هماغه اندازه پیمنت به کوو انشاءالله. د دغې هوکړې له لاسلیکه یوه میاشت تیریږي خو تر اوسه واردات نه دي پیل شوي. اقتصاد پوهان وایي که یا د هوکړه نوره هم ځنډیږي، راتلونکي ژمي کې به د افغانستان بازارونو کې د نفتي موادو نرخونه په بېساري ډول لوړ شي او ډیری افغانان به له سختو ستونزو سره مخ شي. د کې شک نشته چې زموږ افغانان به ډېر بحران سره مخامخ شي، بدبختۍ سره به مخامخ شي. موږ تیلو بیه به حد نهایي زیات پورته لاړ شي. نظر د نړۍ کوم هغه ټارګټ چې ورکړی، کوم ریټ چې ورکړی، د هغه ریټ نه یعنی تاسې باور وکړئ لکه څرنګه چې دا اوس هم تیل جګ دي اتیا تر 2 اتیا افغانۍ پورې، یعنی دا د افغانانو ته د منلو ول نه دي او نه شتون د کار هم غټه مسله ده. که دا ګاز همداسې او فسخه شي دې کې شک نشته چې زموږ افغانان تقریبا په ژمي که اکثر گاز استعمالی. کارپوهان ټینګار لري چې دغه هوکړه دی ژر تر ژر عملی او هغه مواد چې بارګیری یې شوی انتقال دی شي. دوی اندېښنه لري که افغان دولت له روسیې نه د تیلو، ګازو او غنمو انتقال وځنډوي، هیواد کې به د توکو لوړې بیې لوی اقتصادي بحران رامنځته کړي. قراردادونه دوی ترسره کړي ول، دغه مواد باید راسي افغانستان ته او تر څنګ قیمتونو باندې ډیر ښه مثبت تاثیر باید واچوي. قیمتونه باید راټیټ سي، ځکه که دا مثلا قیمتونه ټیټ نه سي هم د خپل ثابت قیمت باندې پاتې سي نو دلته ګڼ شمېر ستونزو سره خلک مخ کیږي، ځکه ډیر یوز یا استعمال دلته افغانستان کې د تیلو ده او خلک هغه اقتصادي خپل سرکل لکه د ماشینونو کارولو لپاره، د موټرو چلولو لپاره، نور داسې د فکټریانو د کار مختبولو لپاره له تیلو نه کار اخلي، ځکه چې افغانستان د برق لحاظ هم خودکفا هیواد راتو سفرې نه ده. نو دلته زیات شمېر خلک له تیلو نه استفاده کوي تر څو هغه خپل شاوخوا یوه میاشت وړاندې د افغانستان سوداګرۍ وزارت له روسیې سره یوه هوکړه لاسلیک کړه چې له مخې به یې افغانستان په یو کال کې 1 میلیون ټن پټرول، 1 میلیون ټن ډیزل، 15 ټنه مایع ګاز او 2 میلیونه ټنه غنم واردوي. خو د یوې میاشتې په تېرېدو تر اوسه د یادو موادو کومه جوپه افغانستان ته نه ده رسېدلې.